څنګه کله سیزن شروع کی د څه سیزن غنو نو دلته بش ناشنا ته مزي نو مې خو بنده هون 27 تاریخ ته په لسمه میاشت کې نه لسمه کې بزي دا اوس پګم میاشت نو پینځم پینځه میاشتې به تو بل حال دل دی کو چې بل ځای ته به ځي پکلی بھائی پکلی بھائی بس بس کېدی شي پندرہ بیس روپے پس مونږ بیا راڅه کړو خو پندرہ بیس روپے بدل دی لا یخنی بھائی یار